Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Malguru Nandarbandi the best workshop tour lagum. Zo detail atalyo ma za ma gadi ke fault te no da zo da tour biladem best workshop ta kozam. No palare che kam view kam sindrida da ta so sara share kum. Zo hoder ziat khushala shuma za ke che dear team show base workshop ta zanum raghali zama gadi ke sakar mar no raghali no base workshop spillway bamu guru che spillway kulaudi aw kana aw che kam view da aga bata sum gore aw zabe mu gorm zaka zama taqriban dear team show de 15 pag miash te shwi di as kho zamu khama kha trip legi hafta ke ya dwa ke gadi ke safal trashi kho de pera ke taqriban ای پینزش پک میاشتی پس بیس ورکشاپ تزم ندی دا ویو تا سو تا خیم سرپ او دا زما پیک اپ تی دا زما پیک اپ تی دا پی کسی ناسی ما دا زم ڈرائیوین کو ما وی چی دا ویو تا سو سا زشریک دا پکې ډیر زیات خطرناک دی روډ باندې سپیډ نشي کولای په دې وجه باندې چې دلته پکې دا واګانی بیزی دا زوس مین ډیم د پاسه ما مین بند د پاسه او ماشاالله ډیر خپل ویو دا هغه داسې چې د دې اوبو رنگ نن ماشاالله ډیر مزیدار دی دا سوشل میډیا د یوټیوب چې کوم مرګري دي دا زه د هغې دپاره دا ویو دغه کوم د لاندې وګورئ نو ماشاءالله ډېره زبردست ویو ده خو اوس زه ډرایوینګ کوم دا چې ما سره یو مرګري بل ناست وي نو هغې به ډېره ښکلې ویډیو تاسو دپاره جوړه کړې وه دا وګورئ ماشاءاللہ سبحان اللہ سبحان اللہ دا ویو میں تاسو تخولا ماشاءاللہ سبحان اللہ دی اوبو رنگ نندا سے زبردست جوڑ شوے دے لنڈے رضیات اخلی ویو کا نن ویو ډیر ایوان دا اندازه می تاسو ته خو ملګرو دا ویو ډیر خپل ډیر زبردست دا ما چې دا ټول تاسو سره شیر کوم خو ډرایوینګ کوم یوازې ما نو په دې وجه باندې ما ته ویډیو جوړول ګران دي اس پتہ نه لګی دا روډ دا سیدې چې دی باندې ټریفیک همشتي غټ ګاډي پمشتي نه اسنه چې اکسیډنٹ وکم په دې وجہ ویډیو جوړوم خډیر پګرا نه باندې خو تاسو ته دا ویو خیم دا وګوره زه راتلمه بیس ورکشاپ ته دا دې بیس ورکشاپ زمون د تور بیلې د واپډې د ترانسپورت دا زمونږه بیس ورکشاپ ته